نو خبر پوی گئی تبعی خوف په پیغمبرانو تاریوی د دې څه دلیل دی چې تبعی خوف په پیغمبرانو تاریوی وګوره د مسلم لوی روایتونه آدم علیہ السلام تب قوم ورشی چراش حساب نے شروع کی گی تباش غرق شو خدا توایا چی حساب شروع شو آدم علیہ السلام ورتوی چ زنن اگر مخ نوی نم چ خدا تپیر مام دغنه می دانے کار چ کرے دے خدا تزن شم نوح علیہ السلام تبرش اے نوح ترازا و امام قوم تا خیرے کرے و ما خپل اختیارات دنیا کے ختم کری موسیٰ علیہ السلام تا عیسیٰ علیہ السلام تا ادریس علیہ السلام تا ابراہیم علیہ السلام تا یونس علیہ السلام کل پیغمبران بے انکارو چی مونگ نزد دا خدای مخی پر آخر الامر براشی دوی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی طول پیغمبرانو تا خصوصی اختیارات چی ملو اگی پا دنیا کی ختم کری دی زما خصوصی اختیارات ما پا دنیا کی ندی ختم کری پٹ میں ساتلی دی پا قیامت کی بیراو باسم اور خدای تب اید امت دا پارا تشکو تاسو خیال نہ رکھ نو عرض میں داو چی تبعی خوف نبا پا قیامت کے انبیاء ہم پا امن کی اولیاء خلات سکے بزرگان خلات سکے نو زبا عزیزانو من دنیا کی اللہ پیدا کری دے لئی چی رابطے خدای سرا پیدا کری اور سپرے دی زلد خدای کو او دا سی کوری کہیں لکا مولانا وی بخدا کسی نا امرا بخدا کسی نا امرا بشگا فجان بیرون کن کہ درون خانے تو دیگر چکار دارد بخدا کسی نا امرا بشگا فجان بیرون کن کہ درون خانے تو دیگرے چکار دارات پا خدا قسم راش سینہ میں اوشلوا زڑا میرا اوباسا زڑا می سری کا دنے نا پا کی او گورا خدا زما زڑا خو ستا کور دے نستا پا کور کی دبل چا سکار دے چے دنے مراش زڑا بستا دا خدا کو ستا جبب دی زبان حق نے سنائے مصطفیٰ کے واسطے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر خدا کے واسطے اور دل مصطفیٰ کے واسطے بل تو خوشتا نا بل سو زما عزیزان ہو زما متعلق خبریں ڈیری دی بار بار بے ہو رہی ماں برخلاف بم ڈیری منگ دا خبری چخل قوری دا خزے مزے دا دا خز اس دا ٹٹوان خو ډیر زیات دی چې چا خزې رړی ګډی بار ګرځي ای چې دا زما خبرې وری نو ما پسې هم څه لکی وتلي څه خو وی بدرد هم وی کنزلې به م کوي کله به وایي چې دا بجلیګر ملا وی سی آرونه ګوري کله به څه وی بلا توره ورپسې لګیا دي هغه وایي کیا ډر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے زما خدای په دې پوه دی چې زه وی سی آر ګورم که زه ټیلیویژن ګورم یا زما کور کې شته که نشته یا زما خزی یا لونو سرونا کٹکڑی دی یا بربنڈی گرزی یا پلانے خدا دا ٹاک بہو اگان واللہ کرا نخلاش زما خزو دوانی خلق کو شروع کری دی زمون کور تا خزی راشی و جز من خزی لونو او گوری آئے وی خدا دی تبا کی او دا من تا خو خلقو دا سی وی او دا سی گوری سوک راشی کوٹا کی گرزی ٹیلیویزن لٹائی ٹھیک دا لگیا بھئی خزم واللہ کتا سکر پریدم ہم نہ اس یو پراپیگانڈا دا چھ زمان دا غبو نا دی خلقو خوڑا عربو نا دنیا نا ٹیلی فونو نا خطو نا چھ دا باری مسیزو کی او پیر راوتے دے او مولانا سے بڑھتا تلے او ادری پیتا سو پیر راوتے دے او مولانا سے بڑھتا تلے او مولانا سے بڑھتا تلے او مولانا سے زتا ستے ہو خبر پدی نمبر ماتا سو تویلیو چھ زر دا انگریزانو گلجو تا ہم تلے ویلی نیو در دا اندوانو مندر تا ہم تلے ما داغی سپیچونم آوری دلی دی دا سکانو گوردوارو تا ہم تلے داغی سپیچونم پادریانو دا انگریزانو چکم ملیانی ای سرامیم بارہا پا گلجو کی باسون شوی دی دا کار زمان یو عادت تے سزمانا مخ کی دل تا گلاب بابا راو تے پس پیرسان کی
گلاب بابا دے چی گلاب بابا دے چی خزی دی چی نر دی خزی دی نر آغا دے چی کچنڈی پترخ کی دی او خزا وار پسی زلار مس پیر سنگ تا چی دا گلاب بابا خو گورم چی دا قصہ زمای عادت تے چی او شیمی پستر گو نی لی دلے نو پشی شاد چا بدویل مناسب نی اسلام کی دا جرم زملان مس پیر سنگ آل تم خلق دا پرابیگانڈا شروع گا چی گلاب بابا تا مولانا سیب امراغ لے اتلاو می اولی دو دلتے وینا پرتوا دلتے متیاز اکڑے وے دلتے دا کسی میں سے میں ٹولی ہونی دے چرال من بیا می پہ شورو اکڑا تھے کتا سو خیالو کئی اس دلتا نا گلاب بابا جوڑ دے دا دا بلائی سار شاہ خواہ کے دا زیارت چھے حکومت مہربانی اکڑا چھے پولیس مقرر کو چھے دا زنانہ سکو نچے گی دا زنانہ روزی چیڑل اللہ تتی چیڑل بندے دا خو روزی دے گا یہ سوکشتا نا چھے ماہو چیڑی دا میں آگا رد دی اوزی موار سڑی تا ہوئے میں آگا غریبان روزی چلا ہوتا سو پولیس وقت پر زیارت کے چوانے دا خزو زیارت کے چکار دا خزو عدیو کے چکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ زیاد امیر نہ چوکو نہ پیدا پیدا بشن داغن اللہ امین نہ پیدا ہو نہ پیدا شو